السلام علیکم ګرانو ملګرو، موږ سره د غم او درد یو خبر موجود دی. د پښتو نامتو شاعر، ادیب، مصنف، دانشور او ادبي منتظم محترم ودود اشنغري د دې پاتې دنیا نه سترګې پټې کړې. نن په 28 ستمبر کال 2024 د اتوار ورځ سهار 11 بجې د پړانګو 400 په لویه هدیره کې د بابا صاحب مزار سره نږدې د جاړې بابا جنازهګاه کې جنازه ادا کیږي. د درېمې دعا به یې په 3 ستمبر کال 2024 د 9 ورځ 400 کې په نوخار روډ د 400 انټرچینج او پولیس چوکۍ سره نږدې خانزاده خان کورونو کې کولی شي. د ودود اشنغري صاحب په زامنو کې عابد جان، عدنان، صادق علي، کامل خان او محمد جنید شامل دي. که دعا دپاره کم ملګري ورتلل غواړي نو د ودود اشنغري صاحب د کور ته مخامخ د شکور خان پمپ PSO او ورسره نږدې جانس شادي هال هم موجود دي او کور یې په نوخار روډ بیخي سړک سره خوا په خوا دی. هغوی د کال 1950 په 9 مۍ د اشنغر 400 د پړانګو کلي په یاسینزۍ محله کې سترګې وغړولې. د پلار نوم یې مرحوم عبدالمتین و. هغوی چې کم کتابونه چاپ کړي دي په هغې کې د ستورو قافله چې د شاعرۍ کتاب دی دا یې په کال 2011 کې چاپ کړی و. دغه شان د سپرلي په انتظار د شاعرۍ کتاب یې په کال 2019 کې چاپ دی. د ژوند په لار شاعري یې په کال 1998 کې مخې ته راغلی ده. ودود اشنغري صاحب ډېر ایوارډونه هم اخیستی وو چې په هغې کې یو ګولډ میډل یې په کال 1980 کې د افغانستان د حکومت لخوا ترلاسه کړی و. په کال 1980 کې د پښتون کلچرل سوسایټي اسلام آباد لخوا هم ایوارډ ورکړی شوی و. ګولډن جوبلي ایوارډ سند ورته ورکړی شوی په کال 2014 کې د پاکستان رایټرز ګلډ پیښور لخوا. دغه شان اجي صاحب تورنګزی ستر ملي ایوارډ ورته په کال 2014 کې د عبدالولي خان یونیورسټي مردان لخوا ورکړی شوی. لطیف وهمي ادبي ایوارډ ورته په کال 2014 کې پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد ورکړو. امن ایوارډ کال 2015 صوبایي حکومت خیبر پښتونخوا ورکړو. دغه شان یو امن شیلډ ورته په کال 2015 کې SPS کالج سوات ورکړو. دغه محمد زمان خان امن ایوارډ ورته په کال 2015 کې امن سوسایټي اکوړه خټک ورکړو. د نظم اولنی ایوارډ ورته په کال 2018 کې رحمان ادبي جرګه پیښور ورکړو. قمر راهی ادبي ایوارډ ورته په کال 2014 کې ورکړی شوی. د ادب او ثقافت کې زند امین ایوارډ په نوم ورته د ثقافت د محکمې پیښور لخوا په کال 2014 کې ایوارډ ورکړی شوی. دغه شان اعزازي ډاک ټیکټ د پطرس بخاري په نوم یو ایوارډ هم دوی ته ورکړی شوی. ادبي هلې ځلې ډېر پریمانه کړي دي. د کال 1940 یې شاعري شروع کړې وه او ګڼو ادبي تنظیمونو سره یې تعلق لرلی و چې پکې د اشنغر پښتو ادبي ټولنې د خوشا 13 کالو پورې جنرال سیکرټري پاتې شوی و. د پښتانه لیکوال پښتونخوا انجمن ترقی پسند مصنفین، عالمي پښتو کانفرنس، عالمي پښتو جرګه او ځینې نورو تنظیمونو په مختلفو عهدو یې په کلونو ذمهوارۍ ترسره کړې وې. د پښتو اردو په مختلفو ملکي اخبارونو او مجلو کې بې شمېره ادبي او علمي نثري او منظومې لیکنې وخت په وخت چاپ دي. د صوبې او د صوبې نه بهر
په بېشمېره ادبي ثقافتي او علمي سیمینارونو کې کانفرنسونو کې او دستورو کې نه یوازې خپله حاضري یقیني کړې وه بلکې په اکثرو پروګرامونو کې یې خیالات هم څرګند کړي او خپل کلام یې هم پیش کړی د ودود اشنغري صاحب یو خاص پیغام دا و چې د دې وخت ځوانان دې ځان په دې حواله ډېر خوش قسمته وګڼي چې داسې ټکنالوژي یې لاسته راله چې د ټولې نړۍ نه پې د یو کلي په شان ځان خبر ساتلی شي او د انټرنیټ او موبایل په ذریعه هر چرته ځان رسول شي او داسې کولو سره دوی تر لرې لرې آنلاین روزګار هم کولی شي او معلومات هم په اسانه حاصلولی شي خو چې څومره د دې ټکنالوژي فایدې زیاتې دي دومره نقصانات هم ډېر کیدی شي ځکه نو زلمی کل او راتلونکي نسل لپاره مې دا پیغام دی چې نوي سهولتونه په مثبت طریقه استعمال کړي چې په خپله یې هم پخه راشي او نورو خلکو ته هم ګټه په لاس ورشي په ګور یې نور یاد یې تل پاتې الله تعالی دې په جنتونو کې انا لله و انا الیه راجعون